هغه زما د تنهایی یارانو هغه زما د تنهایی یارانو ستا تصویرانو ما سیزلی نشو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتون. ملګرو څنګه چې تاسو په لاوله کې انټرو کې ویډیو وکړه چې دغه شانتي ویډیو مونږه په ان شوټ کې څنګه سازو کو، یعنی تاسو په کتري چې زیات خلک دغه شانتي ویډیو په کین ماستر کې اډیټ کوي، نو دغه شانتي ویډیو په ان شوټ کې څنګه اډیټ کو هغه طریقه تاسو ته نن زه خیمه. ویډیو سکپ کوئ، ما ویډیو سره پوره وګورئ او کچا چینل نوی سبسکرایب کړئ نو پلیز چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي او ویډیو سره ضرور لایک کړئ. نو زه د ویډیو طرف ته ټول نه مخکې تاسو ځان سره ان شوټ اپس چې کوم دی دا ځان سره ډاونلوډ کړئ. تاسو کته شي دا ان شوټ اپ دی، دا به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ. هغه نه پس به بیا دا اوپن کړئ. چې تاسو کله دا اوپن کو تاسو ته ولته کې لیکلې ویډیو صحیح شو. دا تاسو کته شي په دې ویډیو په اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واغستو نو په دې ځای کې دلته کې به تاسو بیا دلته کې جایم په پلس په نشان باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې هم کله کلیک واغستو د دې کې تاسو خپل کم پیک باندې چې تاسو ویډیو ایډیټ کوئ، ویډیو سازوئ، هغه پیک به دې ځای نه راواخلئ. نو زه مثال تور کې یو پیک راغلم، دې باندې ما کلیک کو، تاسو ته ښکاري دلته کې بیا ټیک مار د نشان دی، سوري. نو دې ځای ما دا پیک سلیکټ کو، بیا تاسو دلته کې جمع پلس دلته کې د کونټي یا نشان دی تاسو کته شي. تاسو ته خیمه په دې باندې تاسو کلیک واخلئ، دا یو چې کوم دی چې په دې تاسو کله کلیک واغستو تاسو تصویر به داسې راشي. صحیح شو. د هغې نه پس په تاسو داسې کار وکړئ چې په دې ځای کې یو اپشن دی دا تاسو کته شي، په دې اپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کله کلیک واغستو په دې کې به دا ځای کې د یوټیوب دا نشان چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړئ. صحیح شو. چې دا تاسو کله ګوره تاسو په دې کې هر قسم تاسو ټیک ټاک له هم سازولی شئ، انسټاګرام له هم سازولی شئ، هر قسم دغه دي پکې. نو تاسو پکې سمپل د یوټیوب باندې کلیک واخلئ. پر یوټیوب چې کله کلیک واغستو بیا به د هغه نه پس په دې کونټۍ په دې اپشن باندې کلیک واخلئ، دې نه به بیک شئ. چې دې نه کله بیک شوئ بیا تاسو دې سره خپل هغه میوزیک راواخلئ، کم میوزیک سره چې تاسو ویډیو سازوئ. نو دې ځای کې تاسو ته دلته ښکاري د دغه نشان دی، په دې باندې تاسو کلیک واخلئ، د اډیو دا میوزیک لیکلی دی، په دې میوزیک باندې به کلیک کړئ. بیا دې ځای کې تاسو ته ښکاري په دې باندې به کلیک واخلئ. صحیح شو. چې په دې تاسو کله کلیک واغستو بیا به تاسو سمپل راشئ دلته کې که په اډیو کې تاسو سره سونګ وي نو دا مای سانګز مای میوزیک لیکلی دی، په دې باندې کلیک واخلئ. که په اډیو کې مثال تور کې تاسو په اډیو کې نه وي، په ویډیو کې نو بیا تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. دا تاسو کته شي په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واغستو دې ځای کې چې تاسو کم میوزیک سره ویډیو سازوئ هغه میوزیک به دې ځای نه راواخلئ، کومه ویډیو تاسو سره. نو زه دلته کې دا یو ویډیو چې کوم ده دا ما کلیک کړه، د تاسو کته شي دا ویډیو ده دا ما کلیک کړه. نو دغه شان چې ویډیو تاسو رااله دی ځای ته بیا به سمپل تاسو په دې ټیک مار نشان باندې به کلیک واخلئ. په دې تاسو کله کلیک واغستو ستاسو میوزیک چې کوم دی هغه دلته کې لاندې ای دی ایډ شو سره بیا به د کونټۍ د اپشن باندې به کلیک واخلئ. په دې باندې تاسو کله کلیک واغستو دې نه تاسو بیک شئ، بیا به لاندې په تصویر باندې بیا یو پیر کلیک واخلئ. دا تصویر چې کوم دی په دې چې کلیک واغستو دا به داسې راکاږئ. صحیح شوه. د دې سیټ کې دغه شی دی نه به داسې راکاږئ. صحیح شوه. دلته څونه هم راښکوو تاسو بیا به داسې کار وکئ. د ویډیو تاسو په دغه کوئ چې د میوزیک سره چې کوم دی په ناپ باندې راشي، نو تاسو ته دلته میوزیک نه شو کېږي. نو تاسو په سمپل داسې کار وکړئ چې په دغه میوزیک باندې بیا دوباره کلیک کړئ. نو تاسو کتی شئ زموږ تصویر لږ راکم دی، نو دا به موږ د دې سره لږ رازیات کړو. بیا په دې کونټۍ په دې اپشن کلیک کوم، لاندې به تصویر په کلیک واخلئ لږ به یې رازیات کړئ. صحیح شو. چې د میوزیک سره برابر راشي. نو زه اوس ګورم اوس تاسو کتی شئ زموږ فول میوزیک سره یو شان برابر راغی. بیا په دې کونټۍ په دې اپشن کلیک کوم، دې نه بیک شم. بیا چې کوم دی تاسو به راشئ په دې باندې به کلیک واخلئ، دا تاسو کتی شئ په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. بیا به دې کې دلته کې لیکلی دی ابجسټ. صحیح شوه. په دې ابجسټ باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ. صحیح شوه. په دې ابجسټ چې تاسو کله کلیک واخلئ دا به لږ راکم کړئ. صحیح شوه. مکمل به داسې راکم کړئ لږ تصویر کم رڼا چې دا به لږه کمه شي. بیا دې خوا لیکلی دی افیکټ، په دې افیکټ باندې بیا کلیک واخلئ. په دې کې به دې خوا راشئ. صحیح شوه. دې کې یو اپشن دی دا یو چې کوم دی فلش، دا فلش په ورته لیکلی دا یو اپشن دی تاسو کتی شئ په دې باندې به کلیک واخلئ. نو په دې چې تاسو کله کلیک واغستو نو تاسو ته چې کوم دی دغه سره او شنه او هر قسم رڼا به دغه شانتې پړقېږي. د هغې نه پس به بیا تاسو په دې کونټۍ په دې اپشن باندې کلیک کړئ، دې نه به بیک شئ. چې دې نه بیک شوئ نو د دې نه اوس سونګ زه لګاورم او هغه سونګ به بیا موږ دلته کې لیکو. صحیح شوه. نو زه را سونګ لګاورم چې څنګه سونګ دی. هغه زما د تنهایی یارانو. ښه ملګرو نو زه به اوس دا لیکم، نو د دې نه دا به تاسو سمپل داسې وکئ
چې دلته کې ټي د آپشن دی صحیح شو په دې ټکسټ باندې به تاسو کلیک واخلئ او په دې ځای کې به تاسو هغه ولیکئ صحیح شو نو زه لیکم تاسو کته شي دا ما ولیکو دې نه بیا د خو داسې چلو کوي چې په دې ځای کې به تاسو بیا لاندې چې کوم دی دې ځای کې تاسو کته شي دا ډبل ای دی دلته کې ډبل ای راځي په دغه ډبل ای باندې بیا تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کلیک واغستو نو په دې کې تاسو له هر قسم دغه چې کوم دی لیکل سټایل دی هغه بدلولی شي هر قسم نو هغه چې کوم دی تاسو به ځان سره کوم ځای نه ډاونلوډ کړئ تاسو به داسې کار وکړئ چې په دې غش باندې به کلیک واخلئ دې ځای تاسو ځان سره هر سره ډاونلوډ کولی شئ خو چې نیټ به ماني صحیح شوه ما به دا سلیکټ کو د هغې نه پس د دې سره دی خوا چې کوم دی بیا به داسې کار وکړئ د دې سره دی خوا به دا یو آپشن کلیک کوئ بیا صحیح شوه چې دا یو تاسو کله کلیک کوئ تاسو په دې ځای کې چې کوم دی دا یعنې دا غشي دي صحیح شوه نو دا غشي دا اولنی غشي ما کلیک کو تاسو کتی شئ دا داسې قسم دی یعنې ښه دا دی خو چې زه کلیک کوم بیا دا داسې دی بیا پسې دا بل چې کوم کلیک کوم دا بیا داسې راځي دا سټایل دی صحیح شوه دا دی هغه تلو راتلو سټایل دی تاسو وګورئ ورته دغسې دا به راځي نو زه پکې دا یو سلیکټ کړم بیا به دغه د ټیک مار د نشان دی په دې باندې به دوباره کلیک کوم په دې ما کلیک کو بیا به زه داسې کار وکړم چې په دې غشي باندې به یو پیر کلیک واخلم په دې چې ما کلیک واغستو او ویډیو اینډ چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک کوئ صحیح شوه په دې هم کلیک واغستو بیا دلته کې دا ویډیو اینډ لیکلی دی صحیح شوه په دې باندې به کلیک کوئ نو ستاسو دا لیکل د ویډیو اینډ پورې لاړه صحیح شوه اوس تاسو کته شئ چې دا ویډیو لږه پلی کوم تاسو کته شئ ملګرو دغه ځای پورې ما لیکلی دی نو ما ویډیو سټاپ کړه بیا به سمپل تاسو داسې کار وکړئ چې دا کم لیکل چې تاسو لاندې کړي دي دا لاندې چې کم لیکل تاسو کړي دي صحیح شوه په دې باندې به تاسو یو پیر دا لیکل چې کوم دي په دې باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ صحیح شوه نو زه په دې یو پیر کلیک واخلم بیا هلته کې تاسو یعنې په دې ځای کې په دې باندې به کلیک واخلئ صحیح شوه سپلیټ باندې به تاسو کلیک واخلئ نو دا په دې ځای کې کټ شي نو چې دا کټ شو نو بیا به تاسو ډایرکټ راشئ په دې ایډیټینګ به کلیک واخلئ صحیح شو په دې ایډیټینګ باندې چې په دې هم کلیک واخیستو دې سره چې بیا بله کومه فقره ده هغه به ورسره ولیکئ نو چې هغه تاسو دغه شانتې ولیکله نو بیا به هغه مخکې لږه واورئ چې کوم ځای کې پورې هغه وه نو هغلته به بیا ویډیو سټاپ کړئ او بیا به دوباره په دغه سپلیټ باندې به کلیک واخلئ صحیح شوه دا کوم د ډیلیټ کولو د آپشن دا کټ کولو د آپشن دی په دې کلیک واخلئ دلته بیا کټ شو بیا په دې ډایرکټ بیا په دې پنسل په دې ایډیټ باندې به کلیک واخلئ بیا به بلې فقره ولیکئ نو دغه شان به غونډې فقرې تاسو ولیکئ نو چې تاسو کله دغه شان غونډې فقرې ولیکلې ستاسو ویډیو کمپلیټ شوه بیا به تاسو پسې داسې کار وکړئ چې په دې کونټۍ آپشن دی تاسو ښکاري په دې باندې به پسې کلیک واخلئ نو چې په دې هم کلیک واخلو ستاسو ویډیو به ایډیټ شي صحیح شوه چې تاسو کله ویډیو ایډیټ شوه بیا که اوس مثال ته ورکړئ تاسو چې کوم دی ویډیو سیو کوئ نو دغه لپاره د سیو لیکلی دی په دې سیو باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دغه بیا دوباره سیو راشي به دوباره چې سیو باندې کلیک واخلئ دلته کې بیا تاسو چې په کم دغه کې بیا ویډیو سیو کوله نو که په دې یو کې سیو کوئ نو دا فول ایچ ډي دی بیا پسې دا هم فول ایچ ډي دی بیا پسې دا چې کوم دی دا یو بیخي لږ راکم دی د ایچ ډي نه نو تاسو به په دې یو کې به سر دغه کوئ په دا 1080p کې زه سیو کوم نو په دې کې دا تاسو کلیک کوئ نو ستاسو ویډیو به ډایرکټ سیو کولو طرف ته روان شي په خپله به سیو شي تاسو به ورته صبر وکړئ نو داسې که به چې دا دغه تاسو 100 ته ورسي نو بیا ستاسو ویډیو سیو شوه نو ملګرو دغه زموږ نننۍ ویډیو که ویډیو م خوښه شوې وي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او د بلې ویډیو انتظار کوئ نو اوس ما له راکړئ اجازت السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته بای